د بی بی سی رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم. دا دی بیا هم د افغانستان د تعلیمي موسسې له دوو ښوونیزو خپرونو سره ستاسو په خدمت کې یو. لومړی به د ماشومانو لپاره د ژوند کیسو خپرونو له لړ څخه یوه کیسه واورئ، ورپسې به هم د نوي کور نوي ژوند ډرامې یوه برخه وړاندې شي. درنو همزولو سلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسو د خپرونې وخت را رسېدلی. لومړی به د نن د کیسې یوه لنډه برخه در واوروم. د ژړا دا غږ د برک سوی د بچي و. دا چې ولې داسې وارخطه و او ژړل یې، راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو. وعلیکم سلام خارو، بخیر راغلی. خیر سی اکا، چیرته روان وی وخارو؟ اکا تا پس گرزیدلم، تو خود دلت راغلی، چه کوی؟ ای خارو، تا تا دیر ما تلاشوم، خورا معلومه نشوی. اما اغا و بیل می راسر رواخی ستاو داغا چون یلگی می او بکرل. دیر خکوی اکا. خا خارو، و دی نویل چه ولی دی نوخت کرده؟ اکا، پلارم یا ماشوم بولی چه جرلی. وی، پا غا ماشوم چه شوی و؟ پونشم اکا، خو خالت دیر پی وطول و، حقی جرل خبری نکوله. ای خارو، دا خو می چورت دیر ورته خراب شو، اسی نه په غالکم دی برک سوی کانه شوی بی. چه؟ برک سوی؟ حالا نو اکا کی سای رتا ببایا؟ سامه ده، زم والا لک ستره شوم، رازه دغل تاو پا دی پوله کینو زبا کی سا در تاو بایم. ها، این داسی، رازه دل تا مخوا مخراتا کین خارو. سامه ده اکا، دا دی راغلم. خراتا غاکشا، ونو یا خکولای زنگل و پا دغ زنگلکی دی نور و ایوانات و ترسنگ سویان موسیدل. یا وابراز دی برک سوی بچی جرل. سار بده چه در خوگوم خارو، طول سویان ور تخفه و، زکه دی برک سوی دی بچی دی پلار نومم نوزده و پا دیم نپویده چه کور بی چرتوی. ها که بید سو بشول؟ خارو، سویان پا پلار پسی شاو خواه دیر وگرزیدل، و دا چه دیغ پلار نپیجانده نو اماغه و چه وی نشکره پلار پیدا کی، طول سویان بیر تا خواشینی دی برک سوی دی بچی خواه تا ورغلل. پلار وارم، اما تا این پلار پیدا کرد.
څه خبره ده سویانو، څنګه راټول سوي؟ ولې تاسو خفه یاست؟ د برګ سوي نه چېته خفه یې؟ وی ولې څه پېښ شوي؟ له پلار سره یې د باندې راوتلی و، په ګڼه ګوڼه کې پلار ترې ورک شوی دی، اوس ژاړي چې ما مې پلار ته ورولی. وی بیچاره ته مې ډېر زړه بد سو، راځئ چې مرسته ورسره وکړو. شاوخوا به وګرځو، کېدای شي پلار یې پیدا سي. پلار پسې ډېر وګرځېدو خو پیدا مو نه کړ. بیزو ځنګل ډېر لوی دی، کوم ځای را پسې ولټوو؟ د برګ سوی بچیه، خفه نه سي، زه کولی شم در سره مرسته وکړم. بیزو تا مې پلار لیدلی دی؟ نه، پلار خو مې دې نه دی لیدلی. برګیا ته مه ژاړه، شاباس، راځه ته ما پسې، زه به یو کار وکړم، کېدای سي پلار دې پیدا سي. اکا بیزی ولې ځوروي؟ خارو سر به دې څه درخوږوم، تا خو واورېدل چې بیزو ویل مرسته ورسره کوي. دا نو څه مرسته شوه؟ بیزو ته کله د برګ سوی د بچي د کور ادرس معلوم و. خارو ته مه په غوسه کېږه، پاتې کیسې ته غوږ شه. بیزو مخکې او د برګ سوی بچی ورپسې روان شو. تر څه مزل وروسته بیزو د سوی بچی ته وویل چې په کوم ځای کې پلار ترې ورک شوی و. داسې خو ډېره ګرانه ده چې پلار دې پیدا سي، دلته ټولې ونې ګڼې دي. ګوره ته ښه فکر وکړه، کله دې چې له پلار سره له کوره د باندې راوتلې، کوم ځای ته لاړې؟ ته راځه چې ورشو، وګوره دلته خو به دې پلار نه وي. برګیا کله چې د پلار درنه ورک شو، بیا دې څه وکړل؟ د نورو سویانو دې مرسته ونه غوښتله؟ بیزو کله مې چې پلار رانه ورک شو، په ګڼه ګوڼه کې مې یوې خوا بلې خوا ته منډې وهلې. څو سویانو رانه وپوښتل چې څه پېښ شوي دي، خو زه وارخطام، هېچا ته مې حال ونه وایه. خدای مهربانه دی، پلار به دې پیدا سي. کاشکې اوس هغه ځای پیدا شي چې ته دې له پلار نه ورک شوی وې. ته مه خفه کېږه برګیه، زه خو در سره یم، که خدای کول پلار به دې پیدا سي. ته راځه لږ وړاندې لاړ سو. سمه ده درځه. بیزو صبر څه خبره ده برګیه؟ اوس را په یاد شول، د هغې خټې تیکې څنګ سره مې پلار رانه ورک شو. څومره ښه، که خدای کول اوس به دې پلار پیدا سي. خارو بیزو مرسته ورسره کوله چې پلار یې پیدا شي. ورکه د داسې مرسته شي، د برګ سوی بچه یې ډېر ستړی کړ خو پلار یې پیدا نه شو. ته خو حوصله وکړه خارو، کېدای شي بیزو په داسې څه پوهېده چې د برګ سوی بچی به نه پرې پوهېده. نور به دې نو څه سر در خوږوم خارو، ستا په څېر د برګ سوی بچی هم بیزو ته ډېر په کار و. ته همدلته اوسه، کېدای شي پلار دې را پیدا سي. دلته به نه څه وکړم، زه دې پلار پسې ګرځم، هسې دې زه تر دې ځایه راوستلم. برګیه مه ځه، همدلته اوسه. نه نه، زه دې پلار پسې ګرځم. اوف د سوی بچیه، څه درته ووایم، ته دې ما په خبره نه یې، همدلته ودرېږه. ای بچیه صبر وکړه، وړاندې مه ځه. پلاره ته یې شکر خدای چې پلار مې پیدا شو، دا دې ته راغلم. وزما ګرانه زویا، چیرته وې ته؟ شکر چې په خیر را پیدا شوې. پلاره کله چې ته د هغې تیږې څنګ سره رانه ورک شوې، ډېر وارخطا شوم. ښه نو زوی جانه، بیا دې څه وکړل؟ هرې خوا ته مې منډې وهلې، تا پسې مې لارې کړې خو پیدا مې نه کړې. بیا مې وړاندې نور سویان ولیدل، هغوی هم در پسې وګرځېدل خو پیدا یې نه کړې. اخر بیزو درته راوستلم. بیزو وایم خدای دې ښه در سره وکړي چې زما له بچي سره دې مرسته وکړه. کور دې آباد خیر اوسه. شکر چې بچی دې پیدا سو، زه نو لاړم نه پسې کار لرم. زه به مخه دې کا په خیر لاړه شي. شکر خدایه چې پلار مې بېرته را پیدا
ګوره بچیه، دا ځنګل خو ډېر لوی دی، وینې ټول ځنګل له ونو او هسکو بوټو ډک دی، او لږ وړاندې لوی سیند دی. پلاره ډېر پسې وګرځېدې؟ هو زوی جانه، دا چې ته رانه ورک شوې نو ډېر وارخطا شوم. د غره لمنه د ګازرو پټي مې در پسې ولټول، تر سیند در پسې راغلم. له ډېرو سویانو مې ستا په اړه وپوښتل، خو ته هېچا هم نه وې لیدلی. پلاره زه نه څه ملامت یم، کله چې ته رانه ورک شوې هرې خوا ته مې منډې وهلې چې ژر دې پیدا کړم. ګوره زوی جانه، زه دغه غټې تیږې څنګ ته درنه ورک شوم، که له دې ځایه لرې نه وای تللی ډېر ژر مې پیدا کولې، ځکه زه څو ځلې دلته راغلم. خو دا چې ته له دې ځایه تللی وې، زه نو نه پوهېدم چې کوم ځای درپسې ولټوم، بس هره خوا سرګردانه در پسې ګرځېدلم. پلاره اوس پوه شوم، که څوک له پلار، مور یا هم له نورو مشرانو ورک شي باید وارخطا نه شي، په هماغه ځای کې ودرېږي، په کوم ځای کې چې مشران ترې ورک شوي وو. آفرین زما ګرانه بچیه، دا دې اوس په خبره پوه شوې. دا دې څو تازه ګازرې مې هم راسره اخیستې دي، زه نو چې کور ته لاړ شو. شکر خدای چې د برک ته پلار پیدا شو. هو توتی، زه هم ورته خوشحاله شوم. اکا هغه لک چې ژړل یې حتما هغه هم ورک شوی و. حتما به همداسې ویښار و، کله ماشومانو په ګڼه ګوڼه کې مشران ورک شي دوی دې له همغه ځایه لرې نه ځي، په ډېرې اسانۍ سره به یې مشران پیدا او له ستونزو به خلاص شي. اوس زه هم او دا کیسه نورو خاروګانو ته هم وایم. ډېر ښه کوې خارو، زه به هم کور ته لاړ شم او راتلونکې اونۍ ته به یوه بله نوې کیسه را پیدا کړم. زه چې ځو اکا. ګرانو همزولو، دا کیسه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله صمیم لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ.